یو تعویزګر ته لاړم، تعویزګر سره مې کار نه و، خو ملا ورسره کېناستم، اوس وفات شوی، خدای دې وبخي. نو یو کس ورته راغی، نو دی ورته تعویز چل خی، وی فرعون، شداد، نمرود، ابلیس، مړه د دنیا دا ټول کافر راغونډ کړ. وی دا ولیکا او د تور سپی او د توري پیشو د لکۍ نه یو ویښته ورسره ټچ کا او د یو زوړ قبر سر ته خخ کا، نو دا فلان علی بغض فلان ورسره ولیکو، نو خلک به سره وران شي. نو ماغه مولوی صاحب ته وی چې صاحبه دا ته څه کې، ته خو ته د کفارو په اسماو کې د کفارو اسماو تر تاثیر عقیده ساتي. د تمیمی او د تعویز خو فرق دا دی چې تمیمه هغه دا چې هغه الفاظ شرکی پکې لیکل شوي وي. ته اوس فرعون ته دومره د اثر عقیده لري چې د هغه په نوم کې دومره اثر دی چې دوه بېلولی شي، نو دا شرک نور څه شي ته وایي؟ یاره دا مولا چې په ضد کې راشي دا بیا ډېرې ګډې وډې وایي، خدای دې اوس وبخي مړ دی. ما ته څه وایي؟ وینا ولې دا فرعون د قرآن کریم ټکی نه دی سر. نو ما چې دا د قرآن کریم ټکی دی، یو تسبیح پیدا که 500 او سار نه ماښام پورې فرعون زوتوا او فرعون 5 ټکي دي، 50 نیکۍ به په یو ځل درته ملاوي. عجیبه خبره ده. دا خو چرته قرآن کریم کې ضمناً راشي، په دې معنا نه چې فرعون رذیل برکتی دی، په دې معنا چې د قرآن کریم د کلماتو نراله مقروعاتو کې راغی نو تا تاجر ملاوي، کلام الله دی. نو تعویزګر دی احتیاط کې ګوري. علامه شامی فتاوا کې لیکي چې د ښځې او د خاوند په منځ کې د محبت او د جوړوالي تعویز مکروه تحریمي دی. نو چې د محبت په تعویزونو کې د ښځې او خاوند په منځ کې تعویز مکروه تحریمي دی، نو ووایه چې د یارانو په منځ کې د محبت تعویز څنګه دی؟ او اکثر تعویزګرو تعلق راشي وي هلک مې خوښ دی، دی خو خپلو پیسو څه کاري که نه، بیا دننه پکې ولیکي څه شی ولیکي. یو مولوي صاحب ته چا وي ستا تعویز ډېر اثر کوي، ته پکې څه لیکې؟ یاره وایي زه ولیکم که ستا وشو کې زما خو وشو. هغه وایي ستا عقیدې سره راغلی کار وکړي نو دی دې خدای را پرېږدي، یو خوا ډانګ دی او بل خوا پړانګ دی، یو خوا هغوی وخوړو پنجپیریانو وابیانو حقایقو نه انکار کوي. قرآن کریم ولیکوي دا شرک دی، هلکه نو ته شرک څه شي ته وایي؟ بل اړخ ته تعویزګر را پاڅېدل، هغوی اوس فرعون او شداد پکې لیکي، د پیشو لکۍ ته ویښتان پکې بندوي، د یارانو د محبتونو د بغضو دا خو کوډي دي، سحر دی چې 2 کسان رانه ته. نو دوی دې دا احتیاط وکړي چې قرآن کریم دی ولیکي، اسماء الله دی ولیکي،